چکر لرل خو ډېره مزه کوي، ډېر خوند کوي. ډېرو ځایونو ته به چکر ولتلې، سفر به دې کړي، سیلونو له به تلي، خو بیرګلی ته راغلي د سوابۍ په خاوره باندې یو نامور ځای ګدون امازی او په هغې کې یو ښکلې غونې نظاره چې د جنت په شان یو ښکلې نظاره بیرګلی ده چې کله دلته رالې او نورو ځایونو ته هم چکر ولتلې، دا ځای در باندې څنګه لګي د نورو په مقابله کې؟ یاره جي زه خو ډېر ګرځم، زه مزدې والی مزدې دیر ته هم ځم، چترال ګلګت دا علاقې ته ځم، خو ډېره ښایسته علاقه را باندې دا لګي، خپل وطن څومره ښایسته ده یار، ډېره بې انتها ښایسته. او بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نامه د رب ذوالجلال چې واحد او یکتا دی. قدرمنو کتونکو د سوابي نیوز نیو د طرف نه زه یم بلال وفا، ستاسو مینوالو په دروند خدمت کې حاضر یم. امید لرم چې روغ جوړ او برابر به د ژوند لارې خوشحالۍ او فن نه به په نره او په ډاډه زړګي باندې مزې اخلئ. قدرمنو دا کم منزل چې تاسو ته ښکاري، دا کمې نظارې چې تاسو ته ښکاري، نو دا یو داسې نظارې دي چې دلته په زرګاو خلک په اخترونو کې او د اخترونو نه بغیر هم دې ځای ته چې دی نو چکرو دپاره د سیل دپاره راځي او د دې ځای نه خوندونه او مزې اخلي. قدرمنو موجود یم په ضلع سوابۍ کې د ګدون په علاقه کې، بیرګلی ورته ویلی شي، په بیرګلی کې موجود یم. دلته ډېر مینوال راغلي دي، ډېر ملګري راغلي دي د اما تر کما د لرو لرو ځایونو نه، پېښور نه، مردان نه، اسلام آباد نه، یعنې د پاکستان د ډېرو ښارونو نه، د ډېرو ضلعو نه دې ځای ته خلک راغلی دی او د دې ځای نه خوندونه اخلي، د دې ځای نه مزې اخلي. موږ هم په دې ځای کې موجود یو. دا مې په زړه باندې یو ارمان و چې د بیرګلی د ښکلې نظارې کوم چې په ګدون په علاقه کې، د ګدون امازی په علاقه کې یو ښکلې نامور ځای دی، بیرګلی ورته ویلی شي، خلک سیلونو دپاره راځي. قدرمنو د دې هغه نظارې به موږ تاسو سره وړاندې کوو. دلته ډېر مینوال راغلي دي، ډېر پښتانه وروڼه راغلي دي او ډېر میلمانه راغلي دي او دوی سره به هم خبرې اترې کوو، دوی سره به هم لږ ګپ شپ لګوو. نو راځئ موږ سره چې دلته د میلمنو سره یو څو خبرې اترې وکړو، د دوی نه پوښتنه وکړو چې دوی دې ځای ته سیل له راغلي دي، چکر له راغلي دي او دوی باندې دا بیرګلی څنګه لګي، د دې دا چکر او د دې دا سیل په دوی باندې څنګه لګي. نو دلته به د مینوالو سره خبرې اترې کوو چې دوی په دې حوالې سره څه ویل غواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارور جان اختر دې مبارک شه. ډېر وساس مبارک شي. ډېر مننه، ډېر شکریہ. بیرګلی ته راغلي یې، د بیرګلی دا سیل در باندې څنګه لګي؟ دا خو ډېر مزیدار لګي در باندې. او د کوم ځای نه راغلي؟ د سوابۍ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو خوږه نامه؟ امیر رحمت. او د کوم ځای سره تعلق ساتئ؟ ملکي آباد څخه. د ملکي آباد سره تعلق ساتئ. بیرګلی ته سیل راغلی، د بیرګلی در باندې څنګه لګي؟ یاره جی ډېر مزیدار لګي. او څومره خوږوالی څومره دی زموږ د کتونکو ته؟ یاره جی ډېر زیات. اچھا کیسے ہو بھائی؟ الحمدللہ. سب سے پہلے ہم آپ کو اپنی پروگرام میں ویلکم اینڈ عید مبارک بھی کہتے ہیں. عید مبارک آپ کو بھی. اچھا کہاں سے آئے ہو بھائی؟ میں تربیلا غازی سے. ٹورسٹک اپنی ہماری پاک ٹورسٹک پاک ایڈونچر. اچھا اچھا. ادھر بیرگلے آئے ہیں آپ، یہ نظارہ کیسا لگ رہا ہے؟ فرسٹ ٹائم آیا ہوں تو یہ بڑی زبردست بات ہے کہ ہمارے قریب ترین جو اتنی زبردست جگہ ہے ہمیں نہیں پتا تھا. فرسٹ ٹائم آئے، بڑا مزہ آیا یقینی طور پہ. یہ اور فیملیز کو بھی کہیں گے، دوستوں کو بھی کہیں گے کہ آئیں یہاں پہ، بڑی پیاری جگہ ہے، بڑی زبردست لوکیشن ہے. بہت شکریہ. ہمارا اپنا پاک ایڈونچرس ٹور ہے، کمپنی ہے، تو وہ لے کے آئے ہیں، دوست ہیں، کچھ کزنز ہیں، اکٹھے آئے ہیں. آپ ہمارے مہمان ہیں. ہم اپنی طرف سے سوابی نیوز نیو کی طرف سے بالکل ہم آپ کا انشاءاللہ استقبال کرتے ہیں. ہم آپ کو بہت سلام پیش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے علاقے آئے ہیں اور اس کا وزٹ کرتے ہیں. انشاءاللہ آتے رہیں گے. احمد علی د کوم ځای سره تعلق؟ ملک آباد جدو. ملک آباد سره د بیرګلی ته راغلي یو موږ او تاسو هم راغلي. د بیرګلی دا سیل، د بیرګلی دا نظارې، د بیرګلی دا منزل څنګه لګي پتا؟ ماشاءالله بیوټیفل ماونټین دی. اچھا سړی چې لږ سوات ورشي دا یې هم ښایسته ځای دی. دا ملګري وایي چې د جنت یو ښکلې نظاره ده. نظاره ده. سړی راشي سړی زړه خوشحاله شي. نور ملګري هم راغلي دي، نور مینوال هم راغلي دي او تاسو ته ښکاري په دې غر کې دا دومره واړه دي، څوک لامبي، څوک پکې پخلی کوي، څوک څه کوي، څوک څه کوي. نو څه وجه ده؟ دا د دې هغه مینه ده، دا د دې هغه محبت دی چې هغې محبت دوی د سوابۍ د سیمې، د سوابۍ د خاورې او په سوابۍ ضلع کې په ګدون امازی کې بیرګلی نومې یو ځای ته دوی راوستي دي چې دا ډېر د سیل ځای دی. نو مخکې به هم ځو، نورې مینهوالو سره هم خبرې اترې کوو چې دوی د بیرګلی والي سره څه ویل غواړي. راځئ موږ سره. مونږ جی د ګندب نه راغلي یو. ښه ګندب نه راغلي. بیرګلی خو ډېر ماشاءالله زبردست ځای دی. بیرګلی والي سره څه ویل غواړئ؟ بس جی دا خو د سیر او سیاحت لپاره ډېر زبردست ځای دی او مونږ راغلي یو خپله سیل له چکر له مونږ خو راځو، اکثر راځو، مونږ خو ځای ورسره نږدې دی او لرې لرې نه کسان راځي. بل د دې روډونه ډېر زیات خراب شوي دي، نو کم از کم چې دې روډونه دا کړې مړې ډېر زیات لکه دا لرې لرې کسان راځي. خیر دا زموږ د MNA د MP د هغې یو خصوصیت دی چې د هغې په علاقه کې دا روډ کچوي، دا د هغې لپاره یو لږ سر صاحب زموږ سپیکر دی هغه له پکار دي کم از کم که ستاسو په دې کیمرې په ترو باندې دا دغه ته ورسي چې یاره دا روډونه صحیح کړي. د لرې لرې کسان راځي، میلمانه دي، پنجابیان، هر ځای نه کسان راځي او ډېره مهرباني به چې روډونه صحیح کړي. او دې کې بل دا بوټي خلک کټ کوي ډېر زیات، سوځوي دا غرونه، نو هغه دې لږ منې شي لکه حکومت ته په دې باندې سټینډ والي سټې وکړي
پوه شوې نو انشاءالله هر څه به صحیح. ډېره مننه، ډېره شکریه. قدرمنو د دې رور وینا ده د جنت په شان یو ښکلې نظاره خروړي کچه دی. دا څه دي؟ دا زمونږ د ایم این ای، زمونږ د ایم پی ای، زمونږ د مشرانو هغه مین پوینټ دی او کېدای شي دوی ته په دې باندې ځان ښه ښکاري. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه رور جانه اختر دی مبارک شه. ستا دې مبارک شه. زمونږ د طرف نه او زمونږ د سوابي نیوز نیو د ټیم د طرف نه تاسو ته بیرګلای ته په راتلو باندې ډېر ډېر هرکلی په خیرالی وایو. او بله خبره دا ده چې څومره مینوال دي زمونږ کتونکي دي د دوی د طرف نه مونږ تاسو ته په دې ځای باندې ویلکم وایو. د اختر مبارکي تاسو له درکوو. رور جان د کوم ځای نه راغلی؟ مونږ جی د سوابي ډسټرکټ نه تعلق لرو، توډري علاقې نه راغلو. او د بیرګلای د ښکلې نظارې، د بیرګلای د ښکلې سیل، د ښکلې منزل در باندې څنګه؟ بس دا خو زما فرست ټایم و چې رالم، خو ماشاءالله ډېر ښکلی ځای و او دې ضرور راته صفت کړو نو ما یې راشه هر څه بند دي. لاکډاون دی نږدې علاقه زموږ په خپله سوابۍ کې د فرست ټایم راتګ وشو. ډېره مننه. څه میسج او څه پیغام به تاسو ورکول غواړئ زموږ د کتونکو ته؟ یاره راغلي یو نو حالات هم لږ داسې وو چې هر څه بند دي نو هر انسان له پکار چې خپل لکه سینیټایزر وغیره ځان سره ګرځئ او نور اختر ورځ ده خوشحالیانې پکار دي. او د روډ والي سره څه ویل غواړئ چې جنت په شان یو ښکلې نظاره خو روډ یې کچه دی؟ روډ یې ډېر زیات خراب دی. مونږ خو ګاډې لاندې 2-3 پیرې هم لګېدو او روډ ډېر زیات خراب و. ما دي ته یاره دا روډ دا ګاډې تباهي کوي، خلک ډېر په موټر سایکلو راغلي او سیفټي هېڅ هم نشته ګن دې روډ دې سایډ ته داسې پکار و چې سیفټي دپاره وي که نه. قدرمنو دا کم منزل چې تاسو ته ښکاري دا هم هغه د سیل ځایونه دي چې دلته خلک راشي نو بیا دې غرونو ته خیږي او په دې کې سیل کوي او هغه خوندونه او مزې ترې اخلي. نو تاسو کتی شئ زمونږ د دې کیمرې په سترګه باندې دا تاسو باقاعده لیدی شئ چې څومره ښکلې نظارې د جنت په شان یو ښکلې نظاره چې بیرګلای ورته ویلی شي په ضلع سوابۍ کې په ګدون امازی په علاقه کې بیرګلای نومې یو ډېر نامور ځای دی. ډېر لرو نه والا خلک راځي او دلته سیلونه کوي. نو تاسو دا منظر کتی شئ. دلته نور میلمانه هم راغلي دي، دوی نه به هم پوښتنه کوو، دوی نه به هم تپوس کوو چې دوی دومره ښکلي ځای ته راغلي دي، په ضلع سوابۍ کې ګدون امازی ته راغلي دي او بیا بیرګلای ته راغلي دي. د بیرګلای اوالي سره دوی څه ویل غواړي نو راځئ کتونکو چې د مینوالو سره هم خبرې اترې وکړو چې دوی په دې اوالي سره چې دی نو دا څه ویل غواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رور جان ستاسو خوږه نامه؟ شبیر احمد. شبیر احمد تاسو ته موږ په خپل پروګرام کې سوابي نیوز نیو په دې پروګرام کې ډېر هرکلی په خیرالی وایو. مننه، ډېره مننه. او دا اختر مبارکي هم زموږ طرف نه زموږ د ټیم طرف نه قبول کړئ. خیر مبارک، تاسو مبارک شه. ډېره مننه رور جان، ډېر شکریہ. بیرګلای د تاسو راغلی د بیرګلای د سیل او د بیرګلای د منزل په تاسو باندې څنګه لګي؟ یاره موږ خپل فرست ټایم راغلو دی خو په دې علاقه موږ نو راغلي مخکې چې ډېر لري ګرځېدو ماري د تلو نه تیاګر له تلو یو بیره تلو خو لکه بالکل هغه شان لوکیشن نه راغلی کې بالکل اس پکې ډیفرنٹ نشته. خو مزدار زبردست ځای دی او ټول په کاج لګي دي ځای راشي خو انجوایمنت دغه ځای کې انجوایمنت لپاره زبردست ځای دی. مزه تاسو په دې ځای کې واغسته؟ یاره بس د دې ځای دغه د خصوصیت دار چې دغه تش غرونه دي او تش ونی بوټي دي نو دا د خوبصورتي ده. ډېره مننه، ډېره شکریہ. کتونکو له بس څه میسج څه پیغام ورکول غواړئ؟ اکثر زموږ دا کتونکي لرې لرې پینډه اسلام آباد ته چکر ولځي خو زموږ په سوابۍ کې یو داسې ډېر بهترین ځای چې بیرګلای ورته ویلی شي د دې حوالې سره کتونکو له بس څه پیغام ورکول غواړئ؟ یاره بس داخله چې کوم ډېر لرې پینډه یا اسلام آباد یا مری لځي که نه کشمیر لځي دا کشمیر د پینډه د مری نه ښکلی ځای دی. د سوابیوال خاص کروان چې لکه خپل علاقې له خوبصورتي ورکړي دلته کې راځئ هر اختر کې راځئ بغیر اختر هم راتلی شي دلته کې ښکلی لوکیشن دی ښکلی یخه علاقه ده ښکلی بوټي دي پکې غرونه دي پکې نو ښه انجوایمنټ پکې کېږي ستاسو. ډېره مننه رور جانه، ډېره شکریہ. ما سره په خوا کې ګلالي پتنګان او ګلالي ماشومان هم راغلي دي. د دې ملاقات به هم ضرور زه تاسو سره د خپل چینل د سوابي نیوز نیو په دې شیشه باندې د دې ملاقات به په تاسو باندې کوم. نو راځئ چې هغې ګلونو پتنګانو سره هغې ګلونو سره هم یو څو خبرې اترې وکړو چې په دې باندې دا سیل دا بیرګلای څنګه لګي. د مشر نه زه اجازت غواړم که چېرې د دې اجازت وي نو دوی سره به زه خبرې اترې کوم. السلام علیکم رور. رور جان تاسو ته د خپل پروګرام کې هرکلی په خیرالی وایو. بالکل کوم ځای نه رور راغلی تاسو؟ موږ سوابۍ نه دلته ماما کور ته راغلي یو. موږ بیسیکلي موږ کور اریپور کې د ابټاباد نه دا ډېر بیرګلای ډېر زبردست ځای دی. ابټاباد مري غوندې دا ابټاباد مري نه هم ډېر کلاو ډېر زبردست قدرتي الله پاک دا جوړ کړی دی. خو بهر ملکو کې هم دا حساب وي خو هغوی آرټیفیشل جوړوي پارکونه وار څه خو دا قدرتي هر څه ډېر زبردست خوبصورتي ده هغه ده. او اختر نن دوم ورځ ده ډېر زبردست. ډېرو ځایونو ته به تاسو چکر له تلي بیرګلای در باندې څنګه لګي؟ بیرګلای خو نمبر 1 کې ده انشاءالله. او ستاسو کې اجازه وي زه د ماشومانو سره یو څو خبرې کوم نو ډېره مننه بی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ګوډه ستا خوږه نامه څه ده؟ عایشه رانی.
ښه دا راته ووایه بیرګلی ته راغلی سیل ته راغلی چکر له راغلی دا بیرګلی در باندې څنګه لګي ډېره ښه ده ډېره ښه ده ښکلې ده که نه ښه ده ښکلې ده ښکلې ده او چاول به په ما باندې خوري که نه یوازې به خورئ تاسو هم خورئ ښه زمونږ د کتونکي دي او په ټولې دنیا کې زمونږ د پروګرام خلک ګوري دوی ته څه پیغام ورکوي چې دا بیرګلی څنګه ځای دی دلته تاسو چکر له به راځئ او که نه به راځئ راځو به څه وایې ورته لږ تیز ورته ووایه څه وایې ورته ښه ډېره مننه ډېره شکریه یو ګلالۍ پتنګ را سره هم ناست دی ده سره مې یو څو خبرې اترې کوم چې دی د بیرګلی والي سره څه ویل غواړي السلام علیکم وعلیکم السلام ستا خوږه نامه رحمان ولی رحمان ولی دا نوم دې ماله نه راکړي نوم دې ماله راکړي او بیرګلی ته راغلی او بیرګلی دا سیل در باندې څنګه لګي ښه را باندې لګي ښه در باندې لګي څومره در باندې ښه لګي ډېر ډېر نو څومره ډېر بس ډېر ډېر د وریجو نه هم ډېر زمونږ دا کتونکي دي او دغه چې دي نو دوی دا پروګرام ګوري دوی ته به څه میسج ورکوي چې دا بیرګلی څنګه علاقه ده دا بیرګلی د څنګه د سیل ځای دی دوی ته څه ووایه بیرګلی خو ډېر ښه ځای دی خلک د چکر له راشي دا ډېر ځای ښکلی ځای دی چکر له راځي ډېره مننه ډېره شکریه او یو بله ماشاءالله یو بله ګوډۍ را سره هم ناسته ده دوی سره به ستاسو ملاقات کوم چې دوی مونږ ته بیرګلی والي سره څه السلام علیکم وعلیکم السلام د ګل په شان نوم دې څنګه دی حنا ګل حنا ګل ماشاءالله ما ویلي چې ګل دی نو بس هغه نوم کې دې هم ګل راووته ښه دا راته ووایه بیرګلی تاسو سیل راغلي یا بیرګلی در باندې څنګه لګي ډېره ښه ډېره ښه ډېره زیاته ښه ډېره زیاته ښه او څه پیغام ورکوي زموږ کتونکو ته زموږ او د مشران کشران ګوري نارینه زنانه زموږ پروګرام ګوري هغوی ته به څه میسج او څه پیغام ورکوي چې بیرګلی څنګه علاقه ده ډېره زیاته ډېره زیاته ښه ده ته به څه وایې لکه کوم ورته خپل نوم ووایه ستا نوم څه دی مستقیم مستقیمه دلته پروګرام ته راغلی او دلته چې دی نو تاسو پروګرام کړی دی د دې نه مزې او خوندونه اخلئ نو په تا باندې دا بیرګلی څنګه لګي ډېره در باندې لګي که ډېره ښه در باندې لګي ډېره ښه در باندې لګي ډېره مننه ته ګوډی زموږ د کتونکو ته خپل نوم ووایه حبیبه حبیبه نو زموږ د کتونکو ته اختر مبارکي اختر دې مبارک شه لویه ښځه چې دا راته ووایه بیرګلی ته راغلي یې بیرګلی در باندې څنګه لګي ډېره ښه ډېره زبردسته ښه څه پیغام به ورله ورکوي چې بیرګلی ته چکر له او سیل له راځئ که نه مه راځئ راځو څه خوندونه څه مزې دې واخیستې بیرګلی کې څه خوندونه دې واخیستل د بیرګلی ډیو دې وڅښل چاول دې وخوړل الوګان دې وخوړل ډېره مننه ډېره شکریه قدرمنو دا و هغه ګلالي ماشومان پتنګان چې دوی سره موږ ستاسو ملاقات وکړو مخکې به هم ځو د ډېرو لرو ځایونو نه دلته خلک راغلي دي خو ماشاءالله دلته کې یو امیر صاحب هم راغلی سره ستاسو ملاقات کوم دا ورور څه خبره کوي جی رور جان زه غونډو خپل ملګرو اور بار ملک مسافر هلکان د موږ وروڼه چې دي هغه د خپلو خپلوانو غونډو ته عید مبارک وایم ډېر خوشیانې تاسو ته مبارک شي او ډېر عید مبارک شي او غونډ جرمني فرانس ایټلی غونډ زموږ ملګري کوم وروڼه زموږ دي پاکستان کې غونډ هر څومره هغه چې زموږ وروڼه دي هغه دي خویندې او هغه غونډو ته زه اختر مبارکي وایم بس ډېره مهرباني السلام علیکم ډېره مننه ډېره شکریه پخوا کې یو بل رور هم دی چې پوزیشن یې خو مکمل د عربیانو دی دوی سره مې یو څو خبرې کوم السلام علیکم کیف حال ټیک صحیح زبردست الحمدلله ماشاءالله پروګرام کې درته هر کلی په خیر راغلی او د اختر مبارکي درته وایم الحمدلله ستاسو یو مبارک شي ډېره مننه ډېره شکریه روجان د کوم ځای نه راغلی مونږ خو د ټوپۍ بټاکړې نه راغلي د ټوپۍ بټاکړې ډېر لرې نه راغلی یار ډېره مننه ډېره شکریه بالکل ډېره مننه ډېره شکریه بیرګلی د ښکلي نظاري د جنت په شان د ښکلي نظاري او د بیرګلی دا سفر د بیرګلی دا سیل در باندې څنګه لګي بالکل مزیدار دی ښه ښکلی موږ 10 بجې راغلي تقریبا 4 4:30 بجې شوې بستره دې ځان سره شپې له راوړې هم راوړې ده دلته کې خپلوان هم دي هغه ایثار شي خو هلته کې کلي نه څه پرابلم رالی ګنې تقریبا چې زموږ شپې ته هم کابو کېږي اوس خلک لاله راځي خو یو مسله ده که دا روډ نه دی د دې مسله حل شو ډېر خوند به وکړي روډ لږ غوندې خراب دی خلک ته لرې نه راځي اسلام آباد چې کوم پارک دی که نه هغه ورته پیل دی بالکل مطلب دا دومره ښکلی ځای دی چې دا پارکونه ورته پیل دي ډېره مننه روجانه په دعاګانو کې مې ډېر یاد ساته ډېره شکریه قدرمنو کتونکو مخکې به هم ځو او نور مینوال هم راغلي دي هغوی سره به هم خبرې اترې کوو راځئ چې مخکې هم هغې نور مینوال سره ستاسو ملاقات وکړو ډېره ښکلې نظاره ډېره زبردسته نظاره ډېر ښکلی منظر که
ډیر زیات خوشاله شو. نو زه وایم چې خوشحالي به ډېره کمه وي ځکه دا ډېر د خوشحالۍ ځای دی او هغه خوشحالي موږ نشو شیر کولی تاسو سره چې څومره خوشحالي ده، خو موږ به د خپلو کتونکو د خپلو مینوالو د خولو نه د دې هغه مزې او د دې هغه خوشحالۍ ستاسو ته وړاندې کوو. نو په خوا کې را سره نور ملګري هم ولاړ دي، دا شاته دا نظاري او دا منظر هم تاسو وینئ. نو دې ملګرو سره هم خبرې اترې کومه چې دوی د کوم ځای نه راغلي دي، په دې باندې دا سیل او دا سفر او د دې د ښکلي نظارې په دې باندې څنګه لګي. السلام علیکم ورور. وعلیکم السلام. ورور جان تاسو ته په خپل پروګرام کې د مینې خلو ډک ډک سلامونه پیرزونې وړاندې کوو. وعلیکم السلام. او اوله خبره دا ده شکریہ د کوم تاسو د چینل او بیا موږ د ملګرو ته وې سن 2015 کې موږ راغلیو دلته کې، دا ډېر خوشته و زموږ د ملګري نه راغلي، بیا دوی ته ما چې لاړ شو هلته کې بیرګلای ته او موږ د نوښار یو دلته کې راغلي یو، ډېر ښایسته ځای دی. څه محسوسوې په دې ځای کې؟ ډېرو ځایونو ته به چکر ولتلې، سفر سیل به دې کړي. بیرګلای څنګه ځای دی؟ یاره بیرګلای موږ خو ډېر ځایونو ته تللي یو، خو بیرګلای دې ځای یو خپل اثر دی او دا یو ډېر ښایسته ځای دی. خوږوالی پکې شته؟ څومره خوږوالی دی؟ یاره ډېر زیات دی، ویلې درته نه شمه. مطلب ډېر زیات خوږوالی دی پکې. ډېره مننه، عزتمند شي، قدرمند شي، الله باندې ډېر زیات ګران شي. یو ورور را سره بل هم ولاړ دی، ده نه به پوښتنه کوم چې دی د څومره وخت نه دې ځای ته راځي او په دې باندې دا سفر څنګه لګي؟ په ډومبي ځل راغلي دي یا مخکې راغلي؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستا خوږه نامه؟ اختر رشید خان. د کوم ځای نه راغلي؟ موږ د دغه ځای یو. ښه د دغه ځای. نو تاسو خو بیا په مزو په سیلونو به څه کوئ؟ بس موږ کور کې یو. او دا مېلمانه چې راځي ستاسو دې ځای ته راځي، ستاسو دې علاقې ته راځي، ستاسو دې کلي ته راځي، څه محسوسوئ چې کله دا مېلمانه تاسو وینئ؟ بس چې موږ دې وینو موږ خوشحالي محسوسوو. څه چای اوبه روټۍ ولا راوړئ که نه؟ دې ځان سره په خپله راوړي موږ به له څه راوړو. او که چېرې دی راونړي زموږ په شان څوک راشي دغسې که نه، نو بیا به څه کوئ؟ بیا ور راوړو. ډېره مننه، عزتمند شي، د مېلمنو ډېر زیات خیال ساتئ، قدر یې کوئ، ځکه چې دې ځای ته یو مېلمه راځي نو هغه په دې راځي چې موږ سوابۍ ته ځو او موږ بیرګلۍ ته ځو، نو د دې د خلک موږ ګورو چې کله د دلته نه ډېره مینه اوسي، ځان سره مینه اوسي، د دې ځای کې ډېرې خوشحالۍ اوسي، سبا به هغوی بیا هم دې ځای ته راځي. ډېر قدر ورلګوئ. ډېره مننه، ډېره شکریہ. السلام علیکم ورور جان. وعلیکم السلام. ورور جان ستاسو خوږه نامه؟ سردار علي نوم. د کوم ځای نه ورور جان راغلی؟ بالای مې. ورور جان د ځای ته سیل لپاره راغلی یې، څه محسوسوئ؟ څومره خوشحالي محسوسوئ؟ یاره جي بس روزو میاشت و تېره شوله، څه ملګري هغوی چکر لځو بیرګلۍ غاړې ته، بس مې ځای ځو چکر لرل، خو ډېره مزه کوي، ډېر خوند کوي. ډېرو ځایونو ته به چکر ولتلی، سفر به دې کړي، سیلونو له به تلي، خو بیرګلۍ ته راغلي د سوابۍ په خاوره باندې یو نامور ځای ګدون امازی او په هغې کې یو ښکلې غونې نظاره چې د جنت په شان یو ښکلې نظاره بیرګلۍ ده چې کله دلته رالې او نورو ځایونو ته هم چکر ولتلی، دا ځای در باندې څنګه لګي د نورو په مقابله کې؟ یاره جي زه خو ډېر ګرځم، زه مزدې والی مزدې دیر ته هم ځم، چترال ګلګت دا علاقې ته ځم، ډېره ښایسته علاقه را باندې لګي، خپل وطن څومره ښایسته ده یار، ډېره بې انتها ښایسته، خواږه خوږوالی پکې شته، ډېره قیمت یې نشته سي. مینوال هم راغلي دي د مختلفو خاورو نه، مختلفو سیمو نه، مختلفو علاقو نه راغلي دي، دوی سره هم خبرې اترې کوو چې بیرګلۍ دا ښکلې د جنت په شان نظاره په دې باندې څنګه لګي. راځئ کتونکو چې د دې د خوږې خوږې درنې درنې خبرې تاسو سره شیر کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارور جان ستاسو خوږه نامه؟ شمس الرحمن جی. شمس الرحمن زما په خیال د ملکي آباد راته ښکاري. ها ملکي آباد چې کانډرو کې پاتې کېږي. ډېره مننه روجان، ډېره شکریہ. بیرګلۍ د جنت په شان یو ښکلې نظاره څنګه محسوسوئ؟ ډېره مزېداره جي، ډېره ښکلې، ډېره زبردسته. او څه پیغام زموږ د کتونکو له ورکې د بیرګلۍ حوالې سره چې دا بیرګلۍ څنګه ځای دی، د سیل ځای دی، د خوند او مزې ځای دی یا نه دی؟ ډېر مزېدار ځای دی جي، خو بچ راروغه پوښ شلې او چاته موقع ملاویږي نو په دې ورځو کې لکه د سیل ځای دی جي. ډېره مننه، ډېره شکریہ، عزتمند شي، قدرمند شي، الله مې ډېر زرګان شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. روډ جان ستاسو خواږه او درنه نامه؟ شیرزمین خان د پابینای کلی. ښه جي، د پابینای کلي روډ جان پړومبي ځل رالې دې ځای ته او که نه مخکې راغلی؟ جی بالکل پړومبي ځل. او څه محسوسوئ، څنګه محسوسوئ او څه مزه او خوند محسوسوئ؟ ماشاءالله ښکلې نظاره ده، خو زموږ ګورنمنټ ته پکار دي چې لږ دغه وکړي سپورټ روډونو دپاره، څه نور څه داسې انتظامات وکړي لکه، او خلکو له پکار دی چې دې خوا چکر ته ډېر راځي. ډېره مننه، ډېره شکریہ. او اختر هم تېر شو، د اختر په حوالې سره به زه تاسو ته د خپل طرف نه او د سوابي نیوز د ټیم د طرف نه دې ځای ته په راتلو باندې ډېر هرکلی ووایم او د اختر مبارکي زموږ طرف نه او زموږ د ټیم د طرف نه قبوله منظور. ډېره مننه، عزتمند شي، خوشحاله اوسئ. په خوا کې یو بل ورور را سره هم ولاړ دی، دوی سره هم خبرې اترې کوم په دې حوالې سره چې دا ښکلې نظاره په دوی باندې څنګه لګي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارور جان ستاسو خوږه نامه څه ده؟ شهباز علي. او د کوم ځای نه راغلي ارور؟ موږ د تلکو نه راغلي، سوابي تلکو، پابینای سایډ. ټیک شو، ډېره مننه.
د ښکلي نظاره د بیرګلای ته پړومبي ځل رالې که مخکې راغلی؟ او جی زه خو پړومبي ځل باندې رالم، ډېره مې خوښه شوه. او څنګه علاقه ده؟ ډېره ښکلې علاقه ده، ټوله ګرینلی علاقه ده، دا په نظر باندې ښه پرېوځي ځکه نور رشونو مشونو مې دا علاقو کې دومره ګرد و غبار نه روح جان دا راته ووایه ډېرو ځایونو ته به سیلونو لا تلې خو بیرګلای ته م رالې څه فرق محسوسوې په سیل کې؟ او جی بل دلته کې ګرد و غبار نشته لکه بالکل دغه علاقه ده خوشګوار بل لا ټول ګرینلی نخترې او دغه دي بل غرونه علاقه ده ډېر انجوایمنټ ځای دی. ډیره مننه، ډیره شکریہ، په دعاګانو کې ډیر ډیر یاد ساتئ. قدرمنو کتونکو تاسو کتئ شئ ډیر بهترین د سیل ځای او ډیر بهترین او د مزې ځای او هغه خلک تاسو باقاعده چې دی نو کتئ شئ او دی خوا دا عوام رونه هم تاسو ته چې دی نو باقاعده په سکرین باندې راځي چې دا مینوال دی چې دی نو دې ځای ته راغلي دي پروګرام لپاره راغلي دي او دی چې دی نو دلته خوندونو او مزو لپاره راغلي دي. نو قدرمنو مخکې به هم ځو د نورو مینوالو سره هم خبرې اترې کوو، دلته خلک سیل لپاره راغلی دی، خوندونو مزو له راغلی دی، نو مخکې به ځو دی سره به خبرې اترې کوو چې دی موږ تاسو له څه پیغام راکول غواړي او دی د بیرګلای والي سره څه ویل غواړي. راځئ موږ سره.